خیبر پښتونخوا 15 ضلعو کې د امن او امان خراب صورتحال په وجه کرفیو لګېدلی ده. نو بل طرف ته وزیر اعلی سهیل افریدي عمران خان سره ملاقات دپاره یو ځل بیا اډیاله جیل ته راغلی. یو ځل بیا د وزیر اعلی هغه متل چې عالم پسه دی او سید عالم پسه دی. بل طرف ته ایران د مکه مشترکه دفاعي معاهدې په سلسله کې یو بل پیغام پاکستان ته رالیږلی دی. ورسره امریکې ته هم دمکي ورکړې ده چې ابن هرمز مات تر هغې پورې بنوي چې تر څو پورې د ایران مطالبات منلې شوي نه وي. یو بل خبر دا هم راغلی چې ایران سره جنگ دوران چې کوم فوجیان دي د امریکې کوم چې په یو اس اس ابراهام لنکن کې موجود دي هلته د خوراک قلت راغلی او ځینې فوجیان داسې دي چې هغوی د خودکشۍ کوشش هم کړی دی. که د افغانستان خبرې وکړی شي صوبه پنجشیر او بدخشان کې طالبانو مسلح مزاحمتي تحریکونه چې کوم دي د هغوی ترمنځ جړپونو کې تیزي راغلې ده. جمعه خان فاتح یو بله کاروایي کړې ده. یو شمېر طالبان یې وژلي دي، 15 لاپته کړي دي او 14 پورې په دې کې جوبل شوي هم دي. دې سره سره طالبانو حکومت چې دی ځینې نور اهلکار هم هلته تعینات کړي دي او پکې غیر ملکي مسلح اهلکار هم شامل دي. په اخره کې ستاسو دپاره یو خوشخبري ده. خوشخبري دا ده چې د پاکستان چې څومره ججان دي خاص کر د سپریم کورټ د هغوی تنخواګانې 15 لک روپۍ ته ورسېدې. په دې کې 4 لک روپۍ تازه اضافه شوه. د اضافه به د 13 کال نه حسابېږي او میډیکل الاونس او نور چې څومره الاونسز دي هغه دې نه علاوه دي. شروعات به وکړو د خیبر پښتونخوا د سکیورټي صورتحال نه، چېرته چې د امن او امان پیش نظر مختلف 15 ضلعو کې کرفیو نافذ شوې ده. دغه کرفیو چې کوم ده دا په هغه ضلعو کې ده چې په هغې کې ډېر اسماعیل خان، ټانک، شمالي وزیرستان، اپر او شمالي وزیرستان لور او جنوبي وزیرستان شامل دي. سهار د 6 بجو نه ماښام 5 بجو پورې خلکو ته احکامات جاری شوي دي د ضلع انتظامیو لخوا چې تاسو خپل نقل و حرکت محدود کړئ. دا هغه ضلع دي چېرته په دې ورځو کې یو شمېر داسې واقعیات ریپورټ شوي دي چې هغه د ترهګریو او خلکو ته دا ویل شوي دي چې دلته سرچ اپریشن به کېږي. فوج چې کوم دی هغه به یو ځای نه بل ځای ته ځي. نو دې دوران کرفیو لګول شوې ده چې څه بده پیښه مخې ته رانشي او باقي چې کوم د ترهګرو خلاف اپریشنز دي، کارویانې دي، انټلیجنس بیس کارویانې دي، هغه به جاري وي. هم نن د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا شاید چې هغه دغه صورتحال نه خبر هم نه چې په صوبه کې څه روان دي، امن او امان څه صورتحال دی، د خلکو څه مسایل دي. هغه بیا عمران خان سره ملاقات دپاره اډیاله جیل ته راغلی چې کله نه هغه وزیر اعلی جوړ شوی دی. تر اوسه پورې هر هفته هغه اډیاله جیل ته راځي زیارت پر ورځ. دا هغه ورځ ده چې عمران خان سره د سیاسي مشرانو دپاره دا ورځ مقرر ده، خو چونکې اوسه پورې هغه ته اجازت نه دی میلو شوی چې هغه عمران خان سره ملاقات وکړي. خو بیا هم هغه سره د خپل وزیرانو، مشرانو او د پارټۍ سیاسي مشرانو سره قافلې په شکل کې اډیاله جیل ته راځي، پوره ورځ تېره کړي او د دې دلته ټیک ټاکس وغیره جوړ کړي، بیا واپس لاړ شي خیبر پښتونخوا ته. یو څو ورځې مخکې وزیر اعلی نه هم د امن او امان حوالې سره تپوس کړی شوی. هغه یو متل کړی، نومونه خو هغه مختلف اخیستي، خو متل دا دی چې عالم پسه دی او سید عالم پسه دی. د صوبې عوام پسه دي او وزیر اعلی پسه دی. دا بالکل چې کوم هغه متل کړل هغه بالکل ټیک دی چې په صوبه کې څه روان دي، د صوبې د خلکو مشکلات څه دي، هغه بالکل د پی ټی آی په ترجیحاتو کې نه دي شامل. دغه ترجیح دا ده چې عمران خان په نوم باندې یو بیانیه جوړ کړي او هغه بیانیه اوس خرڅېږي هم نه، خو بهرحال دوی خپل یو کوشش چې دی هغه جاري ساتلی دی. ایران حوالې سره کې خبرې وکړئ چې کله چې مکه دفاعي معاهده وشوه د پاکستان، ترکي او سعودي عرب، دې حوالې سره انډیا، افغانستان، اسرائیل دا یو پروپیګنډه شروع کړه چې دا د ایران خلاف ده. ایران خلاف دې حوالې سره دا هم ویل کېدل چې ترکیه چونکې د نیټو ممبر دی، ترکیه باندې حمله هم داسې ده چې د نیټو باقي ممبرز باندې حمله کېږي. نو که دلته په ترکیه باندې حمله کېږي نو په سعودي پاکستان باندې حمله هم حسابېږي، او به د نیټو ممبرز باندې هم حمله حسابېږي. نو دلته ایران دپاره ویل کېدل چې دا یو مشکل دی. خو دې حوالې سره وزیر داخله محسن نقوي ایران ته لاړل، هلته ملاقاتونه وکړو، صدر سره ملاقات وکړو. بیا د ایران چې کوم سپریم نیشنل سکیورټي کونسل سیکرټري دی دغه سره هم ملاقات کړی دی، محسن رضایي، او هغه دا خبره کړې ده چې د پاکستان فوج، عوام او حکومت چې دی دا د عالم اسلام قیمتي سرمایه ده. ایران غواړي چې د پاکستان سره تعلقات نور هم مضبوط کړي او په دې خطه کې د پاکستان چې کوم کردار دی دا ډېر زیات اهم دی، خاص کر د ایران امریکای جنگ کې چې پاکستان کوم کردار ادا کړی دی دای هم د دې هم تعریف کړی دی. ویلي دي چې پاکستان له پکار دی چې مسلم ورلد کې نور هم اهم کردار ادا کړي، یو بلاک جوړ کړي او دا مسلمان ملکونه متحد کړي.
دې سره که ستاسو یاد وي پاکستان د ایران او امریکا ترمنځ د یو مدیر راسي د ثالثي کوشش کې په 19 جون باندې بیا ایمویو هم ساين شو خو دغه ایمویو چې کوم دی دا اوس پورې معطل دی په دې باندې ساين نه دی شوی. بل طرف ته دا هم ویل کېږي چې د ایران کوشش دا دی چې دا جنگ نور هم وګد کېو په دې کې د ایران فائدہ ده او د امریکا نقصان په دې صورت کې چې یو خو امریکا سره چې کوم جنگي سامان دی دغه په ذخیره کې کمه راغلی. بل طرف ته امریکا به دفاعي بجټ نور هم سیوا کوي او په امریکا کې چې کوم عام خلک دي هغه د دې جنگ خلاف دي دغه شان ټرمپ ته هم هغه حمایت نه حاصلېږي یو پریشر هم په ټرمپ باندې راغلی دی او ایران چې کوم دغه پریشر نه فائدہ اغستل غواړي. خو دا واضح نه ده چې د ایران څومره صلاحیت دی که دا جنګ څومره پورې وکړي چې ایران څومره پورې برداشت کولی شي ځکه چې په ایران کې په خپل هم معاشي صورتحال چې د انتهایی خراب دی انفراسترکچر د ایران تباه شوی دی بېروزګاري سیوا شوې ده په دې جنګ کې 100 لکه پورې خلک داسې دي چې هغه بېروزګاره شوي دي ملازمتونه د خلکو ختم شوي دي تر 2.5% پورې مهنګایي ګراني راغلې ده دغه جنګ دوران. ایران امریکای دا خبر ورکړیو چې په دې جنگ کې د ایران سره ټول غټ هتیار چې د غبن هورمز بندول دي ځکه چې د امریکای اتحادیانو باندې پریشر ډیولپ کیږي بیا امریکا بار بار کوشش کوي چې خپل هورمز کولو کې کوشش ناکام شو. دا ټرمپ بیان راغله چې خپل هورمز کولو د ایران په دې باندې رد عمل راغلی چې خپل هورمز بند دي او تر هغه وخت پورې په بند وي چې درسو پورې د ایران شرایط منلې شوی نه وي. ایران د موي چې خپل هورمز چې کوم دی د دې سټیټس صرف تر دې پورې نه دی چې دا یو آبي ګذرګاه ده بلکې په دې خطه کې چې کوم جنگ روان دی د دې سره هم دا چې کوم دی د دې تعلق شته دی او تر څو پورې چې ایران باندې د امریکای جاریت ختم شوی نه وي حمله بند شوی نه وي تر هغه پورې به خپل هورمز بند وي. د ایران او د عمان ترمنځ هم خپل هورمز په سلسله کې مذاکرات روان دي دواړو ملکونو په دې باندې سلا مشورې کوي چې کوم جازونه د دینه تیریږي خپل هورمز نه نو هغه به دواړو ملکونو ته فیس پے کوي او دا غینه بعد به یو محفوظ لار ورکول شي. یو بل خبر دی هغه د امریکای فوجانو خودکشي حواله سره چې کله افغانستان کې د امریکای فوج او وخت کې داسې خبرونه راتلل چې د امریکای فوجان نفسیاتي بیماران شوي دي هغه د ځان وجلو کوشش کوي ډیرو په ځان وجلې مو او چې کله ایران سره جنگ شروع شوی دی نو د دوران هم داسې واقعیات ریپورت شو. یو خبردار دی چې د امریکای چې کوم طیاره ده بحري جهاز USS ابراهام لنکن په غیبه چې کوم اهلکار موجود دي پایږي یو اهلکار داسې چې هغه ځان وجلو کوشش کړو دریافته د ټوپ کوشش وکاو خو هغه چونکې چې کوم نور اهلکار تل موجود هغه رایسار کو دغه شان دی بل اهلکار د خزي متعلق یو میډیا ریپورت دا خبر ورکړي چې دغه خاون هم داسې د ځان وجلو کوشش کړو خو دغه کوشش هم ناکام شوه دی. ریپورت دا هم چې د امریکای بحري بیړه باندې کوم خوراک او بنیادی د ضرورت سيزونه دي دغه قلت هم پیدا شوه دی او تقریبا 15000 امریکای سیلرز او میرینز د تقریبا د 2.5 ورځې یعنی دا ومه میاشته چې الته موجود دي اتمه میاشته چې هغه په دغه جهاز کې موجود دي ډیوټي هم سخت ده پابندي هم ډیره ده او حالات جنگ کې دي نو هغه دغه وجنه نفسیاتي مرزونو سره مخ شوي دي او ټینشن یو انزایټي هغه ته پیدا شوی ده. د افغانستان حواله سره خبرو وکړل شي 13 ورځې په بدخشان کې غټه کاروي شي و نن سحر بیا د غشن کارویانې ریپورت شوی دي صرف د جمعه خان چې کوم فرند راغنه باقي نور چې کوم فرند سي هغه هم خپل کارویانې کې پنشیر او بدخشان کې طالبانو خلاف مسلح مزاحمتي کارویانو کې تیزی نن بیا لیدل شوی ده د پنشیر ضلع خنچ علاقہ برجمن کې د افغان فریډم فرنٹ طالبانو یو رینجر ګاډي باندې حمله کړې د پاکي یو طالب اهلکار وجل شوی دی او دوه چې دی هغه جوبل شوی دی. بل طرف ته بدخشان ضلع نیسه کې کمانډر جمعه خان فاتح چې کوم دغه اهلکار او طالبان ترمنځ جوړب شوی دی او په دې کې 15 طالبان وجل شوی دي 15 لا پته کړل شوی دی او شپږ چې دی هغه جوبل شوی دی. دا نننې کاروي دا د زیارت ورځې سحر چې کوم کا حمله شوی و جمعه خان فاتح لخوا چې کوم طالبان اهلکارو باندې حمله شوی و. بل طرف ته طالبانو په دغه صورتحال باندې قابو موندل لپاره هلیکاپټر په ذریعہ باندې کومک هم رسولې دي او دی اول سره دا هم ویل کېږي چې طالبان په دغه ځای کې غیر ملکی اهلکار چې دی مسلح اهلکار چې دی هغه تعینات کولو کوشش هم کړی دا او دا تعلق چې کوم دی د مشرقي ترکستان اسلامیک موومېنټ یعنی ETI اهلکار دی کوم چې په افغانستان کې موجود دي او هغه دغلطه تعینات کوي دغه مسلح
ګروپونو سره جنگېدو لپاره. ریپورټس مطابق دغه ای ټي ایم هلیکاپټر چې د هلیکاپټر په ذریعہ باندې نن سهار شوکۍ ولسوالۍ ته منتقل کړی شوي دي. د هغې نه بعد به بیا دوی مخکې ضلع نوسانۍ ته منتقل کولی شي. د دپاره تیاریانې جاري دي او دغه کشیدګي او جړپونو سلسله چې دا 1300 ورځونه جاري ده او د کې ورځ تر بله شدت راځي، نوي نوي فرنټس کولاویږي او څومره کارویانې چې کېږي، څومره مزاحمتي تحریکونه چې دي دا ډامیننټ دي تر دې وخته طالبانو باندې. که د پاکستان انټرنل سکیورټي حوالې سره خبرې وکړو چې بلوچستان کې انټلیجنس کارویانې جاري دي. 10 نور دهشتګر وژل شوي دي. د هغه دهشتګر دي چې تعلق چې BLA سره دي او د بهارت سپانسر دي. د هغوی په ټکانو باندې سکیورټي فورسز حمله کړې ده. مؤثر انداز کې دا په نښه کړي دي. 10 پکې وژلي دي. بل طرف ته فورسز دا وایي چې د دوی سره چې کوم وسله وه په دغه ځای کې هغې هم په قبضه کې اخیستې ده او دا عزم دی چې تر څو پورې دغه دهشتګر دغه ترهګر ختم شوي نه وي تر هغې پورې به د دوی خلاف کارویانې جاري وي. اخري خبر ستاسو دپاره غټه خوشخبري ده، کوم چې زموږ د غریب ملک د عدلیه لپاره یو غټه اضافه شوې ده په تنخواه کې. د سپریم کورټ ججانو تنخواګانې چې دي 15 لکه روپۍ چې دي میاشتې هغه مقرر کړی شوي دي او الاونسز چې دي هغه دې نه علاوه هم دي او په الاونسز کې هم اضافه شوې ده. د اعلی عدلیه ججانو تنخواګانې مراعات چې کوم دي د سپریم کورټ ججانو د وفاقي عیني عدالت ججانو برابر کړي دي. د سپریم کورټ ججانو تنخواګانې د وفاقي عیني عدالت ججانو تنخواګانو برابر کړي دي او په هغې کې چې کوم اضافه ده هغه په الاونسز کې هم شوې ده، تنخواه کې هم شوې ده. مزید خبره دا ده چې د دې اطلاق به د تیر کال یعنی 10 دسمبر 2025 نه کېږي، یعنی دا 8 میاشتې چې کومې تېرې شوې دي 6 میاشتې د دې تنخواه به ورته هم میلاویږي د کال 2014. تنخواګانې څومره دي؟ نوي پیکیج ته چیف جسټس ته به ماهانه تنخواه 15 لکه 50,000 روپۍ میلاویږي. د سپریم کورټ نورو ججانو ته به ماهانه تنخواه 15 لکه روپۍ میلاویږي. د سپریم کورټ ججانو بنیادی تنخواه کې 4 لک روپۍ اضافه شوې ده. یعنې د مخکې 11 لک روپۍ تنخواه وه، 4 لک اضافه پکې وشوه، 15 لکه ته ورسېده. 50,000 به صرف د چیف جسټس د دوی نه سیوا وي. دغه شانتي چې کوم جوډیشل الاونس دی پای کې هم اضافه شوې ده او دغه الاونس چې 11,61,000 نه سیوا دي سیوا وو بلکې هم 15 لک روپۍ مقرر کړی شوی دی. د دې سره سره چې کوم سپریم کورټ ججان لپاره ماهانه 1.5 لک روپۍ به میډیکل الاونس علاوه د تنخواه نه علاوه میلاویږي. یعنی که یو جج 15 لک روپۍ تنخواه ده 1.5 لک به هغه ته د میډیکل لپاره میلاویږي. دین علاوه نور الاونسز لکه د ګاډي خرچه شوه یا نور چې د کور رنټ شو هغه به علاوه میلاویږي. دا اضافه هم په دغه کې شوې ده. صرف د سپریم کورټ نو بلکې د های کورټ ججانو تنخواګانو کې هم اضافه شوې ده. د های کورټ ججانو تنخواه اطلاق چې کوم دی هغه به د جولای 2026 نه کېږي. چیف جسټس بنیادي تنخواه چې کوم ده هغه به 12,54,000 روپۍ وي او نور ججان چې کوم دی هغه به صرف 12,15,000 روپۍ تنخواه اخلي. 1,10,000 روپۍ د های کورټ ججانو په تنخواګانو کې اضافه شوې ده. دغه شان د بنیادي تنخواه ده او دین علاوه چې کوم مراد دي الاونسز دي هغه به ورته هم میلاویږي په لکونو کې، هغې کې هم په لکونو روپۍ اضافه شوې ده.